کرکټ کې خو ورځ ورځي دی ورځي سابي نن د ما ورځ وا وکټم ډیر خوا کله سي بیټینګ ته ولاړم لاول بونډري سي میډل سو ډیر شو بال میډل سو مول ماشي الله دې خیر کی نه بال بیټ ډیر خراتو نه غلطي اوس موږ وکټ باندې ټیم واخیست او سلیزم پوره کړم بالکل کتا سے وګوریا نو وکټ هغه رقم نه و کتا هر چیر ٹرائی کولا په دغه وکټ باندې تا ورې شاٹ والے سوی او سپیشلی ست کال لې په وکټ باندې ټیم تیر کې نو بیا تا ته بال لیگ ا د بیټ او د بال کنیکشن لیگ وسی نا کل سے تو بیا سے چیر غواړې تو ورې شاٹ والے سي نو دا ویلتی اوس مالک ټیم تیر کو او چیر مغشتل ورې شاٹونه لګیدل فیولا ماشاءالله د افغانستان انده ده کتا سی وګوریا د ما یو شی د ډیر خوښو سده ډیر ډاډه لوب وکړه زورور لوب وکړه نو دو خپل شارټس نه دی درولی کوم سده د شارټس هغه وال هغه فینیش کاو او کوم سده د پرنج کې نو یا بده کله سی بال جوړاو هغه ظاهر ته بډون د وکټ سو شرف ته کله سی ټرای کولا نو هغه کلین هیټینګ وکړو نو دغه یو ویلت یو سدا خپل بول نه هغه کوم سه د چوس کول هغه فینیش کول دا سینن ډیر ښه بیټینګ وکړو وفی الله زو غواړم سه خپل مین اف د میچ ټرافي وفی الله ته ډالۍ کما وفی الله ویل پلیټ پوزیټیو لوب دی وکړه دغه یو ډیر ښه ساينو کوم بول د سی ټارګټ کاو هغه دی خپل جی ترساو کله هم کرکټ دا کرکټ کې به ته ډېر مختم راځي د هر پلیر یو ګولی یو خوبی یو ارمانی سی یو جته ځان ورسی کله هم سکتا د هر چا سره میچي تبا پرون ماته سدا خبر وکړه تبا د بال بولر په سینې تا کار د بال سره دا اګه بولرینګ بولینګ کې تا ته موجب بولینګ کوي کې فرید ملک درته کوي کې ګلبدین درته کوي کې شرف درته کوي تا دی شرف سره کار نه ستا دی بول سره کار ده او نو تا سره کوچ عمران فرت ټیسټ لوبغاړی د افغانستان ډیر میچونه کړی دي چې څومره زده کړل دغه چا کوی سي وای کا او تاسې د افغانستان فیوچر یا او تاسې به ویاړونه افغانستان ته راوړئ نور ګوډ لک